چلو کا چې ډیریکټر والا ته ویوا چې ګوره په وخت باندې دا پټه واړی ها مې که سارا دا سره غلې وی او په پټي کې لګیا ها وم دقه مې وی کنه ها السلام علیکم خان و علیکم السلام ما خو په اسمان غوښتي شکر دې خدای پاک په ځمکه راکړې دا مطلب خبره کوه خان مطلبونه پرېږده ویم دا ته چې ستا دا څاروي زما په دې فصل کې څنګه ګرځي کم سړی چې زما په سترګو کې سترګې راکړي نو ما ته دې وویل چې دا سترګې به وباسم او دې سپورټ مې واخلم بوشي تاته لګولې ګوري سخانه بلغه ته ووه خبر خبر نارا ولی نه کا غم کوا زمون مره خبر نه کې را کړه څه خبره به ما څنګه لري هه هغه په وون کړي باندې پټ شلا چې کوم دی او راجو کړ دې او دا څه کې وی ودو نو تو درې کې زه نه کا پټ شلا سره نه ودو نه کړي هم نه ولې هم د څه کار دې به ما دولت ما سره شهرت ما سره اور کله باغ کی ہم خدا شت کرانو گوتی ہم دور باسی کرے بدل پواوم کی دا طرف بت خطا کما خدا کار کا اس شو اغه نے کرے وستو خدا کا باس کو جوان دلتا ودریجا ہم ولا عرفا اخانا پیامدا هغه است کنه چې د ټرمی کډنګلې انو کومې کې چې کم دی ار سپیزر لې انو لارې د جرمني او او دا یې سویدې هم دا څه کار ته کوټ بنانو چې دا و باسه مې دانتا او رائډینګ د پاره درنه خامو دې جنې کنه دا ما امر سره وخت شو ها زه وکړه غوړې وځي ها زه
Assalamu alaikum da iranu vasto
وعليكم السلام. دا څه شی دی؟ دا څه شی دی؟ دا غلامي بدماش دی کنه. پولیس فلم وجلی دی، فلم خولی دی، دا غ مثال نه ماری. نه هم دا خو دې منمه چې وجلی بدی، خو خواړه مې د سنگ د مالده کم ده. مثال د ماری ما ویار دی. وما ته خو وی خو شړې ورکوټی دی نو نسوارو چونډې څونه وړی پاټي مرله سر ګرځئ. تا خبر دې صحیح وکړه، خو داسې کار دی چې په کار یې لګیا کنه لمې بدماشه تیر تیرې وګوره. همداسې کار به وکړې، زما هغه دښمن نه دی سنګری چې مړې کې روپۍ به ستا د خوښې درکړم. کونډې کېږي را څه وښیه. په علاقه موجود دی. دا چې پې وشو نه ته ورځه، زما باسه کې ورځه. خبر اور مری اے ما داوی کنا ګورا نو په شان د خوري ځوان به تا ته ملو نشي. هغه د تروز وی چې د دوبه کې په شړک ولګوا د دوبه د نه غره سم مثال ساری او ما خام نی او زرا ټول کې نه دی ما بنگله بدل جوړا کما. خبره خو دې سیدا زما مشران علي سر خبره کړي او په شړک هغه مشران ولګا ټول مر ګور دا وتا د ګور یو مسله جوړ شي بیا ما په سکوت نور وخت پتیری. وانا تاسونم دې زما سنگری سنگری ها لړمی بدماشم لړمی بدماش ها لړمی بدماش ز تاسو خدمت کوم کاوه د باندې سکری شم تور د باندې سکری شم روټه باندې کولی شم او ته ته مودری کا دا کلی پلی دا پایا کی ودا خبني ان له می په ناشه خوده ته غره ډیر زیات غریب ما زما ډیر غټ مار جوزه بنازم جوړ شم خو په شرط نازمی مورې کی دا کلم راته پرې دما خو چې ما منډه کې پرې دا ولی لبه نه شو لې ویم ستا په دغه عزت مې قسم چې داري دنه لاله مخور چې ما ته سونی وې ورشه ما لما يقصدك ولي تاخو تاسي تاس بيمي را چولي تباريك النهار وما تير تانجي دي اسبا پیدا نقلستا غسر كوزي خلصبانا بابا جيس اسيما او تابا چابك را غشتي زنبا ولو اولو نور نشبا كي ناستي خدای تو بچا تھا زبا خدے کو بنے دوں
تابه په دلیګه زونه میریګه مدوخه د ګیدنه میریګه زو په دې شپه څه کومه و ما کو شپه را او کور واستره دا دې چاوی چې بدمعاشی کوا یارو له دا زه پریدا دې دې به ته دوه سي دم لکه زما وزلي خوار دي پوری زه نشته زه څه چل بو په من نو خو غون شه کنه یا ټول زه دې نیولې دا سپیرټ تندې دې نو لیلې دا خوړې غالي مې کله نه تمه ته پړې وټه راګېټلې اوس پورې مې ته په دې توګه باندې یو غلګې نه کو ای سی چو صرف ستا سره زما تقدیر غرق شو دنیا بری سی چو خپل هم شوړې غستې او منګې ماړه ساتلو خو تشپانه راغلې منګ دې غرق کړو دا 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 دې باخ مې کو دا وګوره خوړې غالي مې ده وګوره څه شو ورته نه مورچا کیګه مڅه باروکا غټې ملي دي څا پکې نشتا کنه یار راشه کنه مونگے روانے کتا پوری لگا لگا اوے پوری کنا اوہی پاسا پاسا تا پبری تو کس پاو کم پدا خان جی السلام علیکم خان جی او قران عمر میرا پون رسول خوب زے منو دل تران پر شمن کے سملا استما مو نی را چلی تا جو جت نچی تما چی گوے بچی مار قران کو ما تما چی تما اوڑا دا اوڑا تا پون ور سملا سری خودے کوئی سملا سری ارے گوڑا بڑی وڑا جو کی تیری گوڑا خان جی خیال کو اٹک در نکی در چل وہی نہ خودی غالی بڑا غتا لے رمی پر ماچ بجلی تے ما دے پ خودی قسم سر جی کو ما اوس پوری دے پیشو بچی ایم بجلی زرا تے نہ سکھا بنم چدا سوک تے یاری گمو دا خودی غالی ما پنے کو پنڈوٹ لگا روپے انعام نے نو سر جی کو ڈیر پوی کو خو خبر نہ پی دو زکا چما ورته لکه د بندباشي پریدا پریدا خود نه منله مستا سپنی د مل ولای لکه د قولنګي چر داسه تو راتاو کو او به خو مې ورته ما چې زما د کری دښمنه نه خلاص شي دا خو ډېر غټ کار کوي دا خو ډېر ظالم حکومت ته را خبر تا ګلوبل اوارد مې راوي کې پدې باندې دا خو دې مزيري وای دا دې کې ټو ګور لکه تا کم کدي مول کړی خان جی مونږ ته د دقه شان ځوانانو ضرورت دی دقه خبره دا ودا بار بار کوم چې تاسو ځوان پکاجي ها دلا جان دی ما Oh!